يصلي على رسوله الكريم. سنجتي تاسو مرغور بايلم كده چې سبا ان شاء الله العزيز 2023 اولنی ورځ ده 1 جنوري ده ان شاء الله ده مرزو فارچن روډ باندې الحمد لله یو عظیم شان ده ختم نبوت کانفرنس ده. تاسو ټول مسلمانانو ته په دغه کانفرنس کې د شرکت دعوت ده. ان شاء الله العزيز ده کانفرنس سبا د عالم مجلس تحفظ ختم نبوت مركزي صوبائي او د ضلع مشران ان شاء الله العزيز د درې مونږ تاسو نو مشران اغي تشریف وروړي. دې وخت مونږ سره د مونږ د عالم مجلس تحفظ ختم نبوت ضلع چارسده جنرال سیکرټری حضرت مولانا نجیب الاسلام صاحب دامت برکات مولا اغي ولاړ دي. اغي هم تاسو له دعوت درکې او د دارنګ د مرزو د مونږ جیت علماء کرام مرګری مولانا حسین جان صاحب مولانا فهیم جان صاحب دانو مرګری موجود دي. د خپل طرف هم تاسو ته دعوت درکوم چونکه پیډان الحمدلله لګیا دي مرګري خدمت کی تیاری کی او محنت ډیر روزنه شروع دي. الله دې ټولو مرګرو محنت قبول او منظور کی. یو ځل بیا هم درخواست کوم دعوت درکوم سبا ان شاء الله العزيز 1 جنوري ورځ د اتوار د هریچن روډ او مرزو کې ان شاء الله عظیم شان ختم نبوت کانفرنس. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې قاری صاحب فرمایل چې ان شاء الله سبا د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت تاثیر چې زه زیر اهتمام عظیم شان کانفرنس کوي دا زموږ د مرزو مرو مرزو چې روډاک ملګرو مقرر کړی ډېرې محنت یې ورکړې دي او دې په خپل علاقو کې په چارسده کې په شفقدره کې تنګي کې ډېر ډېر محنتونه چې کوم دغه شوي دي سره ملګري زموږ آواز اوري ډېر بډې مرکزي مشران چې کوم تشریف په غره وړي په علاقې د ختم نبوت د تحفظ باندې چې کوم بیانات دي موږ ته موږ ماشاء الله چې کومې لپاره وه له عمل چې کوم دغه راکوي موږ ماشاء الله د تحفظ به څنګه کوو څه به کوو ان شاء الله تعالی سره ملګری زموږ आवाज هغه اوري سره هو شاج کوم کې چې پیره دا مزو ملګری دي تو مزو ملګری دي چا سړي دي د هری چن ملګری دي د مندني ملګری دي د تګي ملګری دي سو اچ کوم دي ان شاء الله پدې کار پر شرکتو کې اوسه به دار نه حاصل کیږي. یاسین جان مولوی صاحب بسم الله الرحمن الرحیم. دماډه نو محترم مو عزت مندرو هغه هرني چې کومه ګړې چې موږ د دانې په انتظارو ان شاء الله هغه سبانه ورځ ده مختبره اوړې د الله تعالی د احسان د کرم کرم نور در روانه سبا ان شاء الله چا د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د ناموس د حق من نبوت او د مشان کانفرنس ته په دې کې موږ ډېر ډېر قدر اوړې چې د نوې مشایخ او بزرګان را بلل دي سبا له ان شاء الله د 9 بجو نه د پروګرام شروع کیږي. لومړی بیان ما د حضرت فقیر شیخ صاحب او دا به تقریبا 10 بجو شروع کیږي او دویم بیان به د حضرت شیخ صاحب شیخ محمد ادریس صاحب دامت برکات مولا علیه او ان شاء الله په کوم 11 بجو وي 12 بجو به زموږ د مصر جامع الازهر نه چې کوم زموږ ډیر مکرم او محترم میلمه هغه راغلي دي په اسلام آباد کې اوسه دي دې ټینګ تشریف فرما دي ان شاء الله هغوی به راځي. جناب حضرت ډاکټر اسامه ابراهیم اشربینی د دې نه پس زموږ ټول اکابرین علما راځي د خاده د ما ټولو چې د نو د خپلو مسلمانانو لور ته درخواست دی چې تاسو راشئ او د دې بزرګانو علما کرامو نه مستفید شي او کوم چې د مونږ د مقصدي خبره ده چې هغه عقیده ختم نبوت ده چې دې نه مونږ خپل خبر شو او بیا روسو زموږ چې کوم څومره مسلمانانو نه دي هغوی ته دا پیغام ورسوو. الله یې تاسو ټول خوشحاله او باد لري په دې پروګرام لپاره خصوصي دعاګانې درخواست دي ټول دې پروګرام لپاره دعاګانې چې راغلي کامیاب